قران ولوالو السلام عليكم دوستانو حرکات چې کله جوړیږي نو هغه ماتیږي د پښتو سینما په حواله باندې چې موږ خبرو کو نو د پښتو فلمونو مشهور اکشن هیرو شاهد خان خوم بعض داسې ریکارډونه جوړ کړي دي چې هغه ریکارډونه هغه پخپله بیا مات کړي دي نن به موږ په دې موضوع باندې خبرو کو خو د هغه نه مخکې دوستانو یو درخواست یو ریکوست چې دا ویډیو لازمي وګورئ شیرم کې لایک هم کړئ خپلو ملګرو ته په فیسبوک مسنجر او په واټس اپ ګروپونو کې لازمي ولېږئ دا به ستاسو په موږ باندې احسان وي ګرانو دوستانو راځو خپلې خبرې طرف ته اداکار شاهد خان د پښتو سینما یو کامیاب هیرو یو اکشن هیرو په خبر کې کراچۍ کې او نور ښارونو کې د سوپر سټار شاهد خان په لکونو پرستاران په لکونو پیز موجود دي چې د هغه د هر نوي فلم ډېر په شدت سره انتظار کوي شاهد خان ته خو هم بعضې داسې ریکارډونه چې کوم دی هغه حاصل دي چې هغه ریکارډونه شاهد خان په خپله دوباره بیا مات کړي دي د شاهد خان یو فلم و په 2007 کې هغه فلم ریلیز شو بادشاهي د ملنګانو په دواشي کله چې دا فلم راغی او په آرشیف سینما ولګېد دې فلم یو تباهي مچو کړه دا فلم دومره تیز لاړ چې شاهد فلم پروډکشن پخپله هم چېرته دا سوچ نو کړی چې بادشاهي د ملنګانو په دواشي به دومره غټ بزنس کوي هغه ټایم کې خلکو دا خبره کوله چې دې فلم 70-80 لاکھ روپے بزنس کرو دا خلکو یو بارانو هر شو هاوس پل خو دا فلم ډېر تیز لاړ او خلکو به دا خبره کوله چې کیدی شي د دې فلم څوک ریکارډ مات نه کړي خو په 2012 یا 2013 کې د شاهد خان یو بل فلم راغی لوکر او هغه فلم د بادشاهي د ملنګانو په دواشي ریکارډ برهم برهم کړ شاهد خان خپله ولګېد او د خپل فلم ریکارډ یې مات کړ او لوکر چې کله ریلیز شو نو الله دې وبخښي صابر وسیم صاحب او عمر دراز خلیل صاحب به دا خبره کوله چې موږ حیران وو چې دا دومره رش لوکر له د کوم طرف نه راغی لوکر د بادشاهي د ملنګانو په دواشي ریکارډ تخ نس کړ او هغه ټایم کې دا خبره ډېره مشهوره وه چې دې فلم 95 لاکھ یا 1 کروڑ روپے بزنس کړو خو بیا خلکو سوي چې کیدی شي د لوکر ریکارډ مات نه شي خو ډېره موده پس فلم سټار شاهد خان یو بل فلم ورکړو دې ته لوکر وایي او هغه فلم دومره تیز لاړ دومره غټ بزنس وکړو چې هغې د لوکر ریکارډ هم مات کړو اوسه پورې د شاهد خان د 250 فلمونه راغلي دي زیات فلمونه په بوکس آفیس باندې غټه کامیابي حاصله کړې ده خو پښتو فلم ننګیالی توریالی بریالی او د هغې نه پس بادشاهي د ملنګانو په دواشي د هغې نه پس لوپر او د لوپر نه پس دې ته لوپر ووایي دې فلمونو هغه بزنس کړی دی هغه پیسې ګټلې ده او د خلکو چې کوم بارانو دا غوې بارے کې موږ څه نشو ویل خو موږ سره ګران دوستانو زموږ دا ویډیو سره پرې کې تکلیف کې خوشاله اوسئ اجازه غواړو د الله په امان